دا بخون کې سختن تالاب اسپیشلی نامه سلامونه درنه کړو زه کوم کو تاسو ټول تا خراج لاس سم هلمند مچ ټول مراته خو خادو و سي د شون ټوله چارمو په زنګړی ډول باندې لوسره درسنه په خټ ډول باندې ولولي ترنه سکون کو مغنن ورځ ده دوه درشم لواس د ولسم ټولګي د تاریخ د مضمون دویمه برخلولو ته دغه لواس تنوان دی سي بدلونونه او د مرکزی حکومتونو ماینستراتل دا غلواز چې دوی مبرخه ده 2.12 د 600 د کتاب یوصولو 88 متر یوصول درشم په اړه کې د کتابونو راخلص کې راځي چې دا هغه څه په اړه نو اوده مرکزی حکومتونو چې رامېسته شوې دي د اروپا پر رنسانس کې د دې پاړه معلومات تاسو هم تر لاسه کړئ زه تاسو دا معلومات وړاندې کومه تر لاسه هم یولند کټنه کو چې د 2100 لوس لمړنۍ بارخاوه زموږ د 2100 لوس عمومي انواندې په اروپا کې رنسانس او دغه انوالنده مګه دغه 2016 سناسر ډیروګ د واسه په سلو ورو برخه بندوي شلای دي نن ورځې دویمه برخلولو چې هغه هم ساسي بدلون نه دی په او ترڅنګ د ساسي بدلونا د مرکزی حکومتونو رمسته تک دی چې دوی سره ولرمسته شوی دی ته لوس ته ولاندا کتن کوم پته لوس کې چې په اروپا کې رنسانس وحالت موږ په اروپا کې اول خمر انسان سو پیژند چې شېده په اروپا کې د دا رساس 1000 ډالر منس شېده ترڅنګ موږ په دې باندې هم پوسو چې په اروپا کې د خارې ژوند پراختی او د خاريانو د 200 وخت منته پاړه په دی دلول مګ په هغه لوس کې پوه شو چې سړی دول خارج ون رمایست شو مخ کې لاغنه په اروپا کې چا په خارونه کې ژوند نه کو دی ډېر ژوند کلیوالي ژوندو مګ په دی اړه پوه شو چې سړی ول دغه خارج ون پراختیا او منډله سړی خلک خارونه تروتل او خارج ون دوی غره کې او هغه کسان چې په خار کې ژوند کوي هغه ته بورژوا ویلي او دغه خاريان سړی زواکمن شول زکه چې په اروپا کې مخ کې فیوډالیزم او په دغه دوره کې هم سن اس فیوډال زمو حال تبا فیودالو فیودل ترلاسلاند شوالیو شوالنلاند بهابلہ طبقه هم دغه رایتو چې Uh, دوی د رواک نظر لود زمکه نظر لود له او تلبه هم د فیوټالان په خدمت او چوپړ کې وی نوموک په دوی باندې پښو چې سړی ول دوی خارونو تر راغلل د ژوند خاريسه د ول پر اخته وکړه او تر څنګه هم د رایات سړول زواکمن شو په اروپا کې د پاشاهانو ته زواکمنې دل په اړه هم تاسو معلومات درکړل شو چې په خوا حالت فیوټالانو ډېر زواک درلود زکه دوی د هموو جنگي ډلو مشران ول او دې په سالتې او د بچه هر چیر ته تل حالت به دوی زمکه ځانته نیولای خلک به هم د دې رعایت کېدل نو پاشاهان به حتی فیوډالان و ټاکل نو مخ پښو چې پرانسانس کې صدول پاشاهان ډیر ځواکمن شول او د فیوډال د غمرستن ایزان را خلاص ک په دې اړه له هانتاسو پوښ شو یا اروپا کې د سیاسي بدلونونو او د مرکزي حکومتونو منصرتلو په اړه هم تاسو ته یو څه معلومات درکلل فل فات برخه د نن ورځې لوس ک تاسو ته دغه معلومات زروند قومونو راځي چې نن ورځې د لوس مخې وټا کمه مخې او زسر سره او د لوس تر پای پورې هاتمن ترلاسه کوو زمونک ته ملاتړ لاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاږي تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ موګ په دغه وخت کې دویمه برخه د دودرشم لوستې دلته موګ د رنسانس پپر کې د سیاسي بدلونونو اوږد مرکزی حکومتونو منستراتلول په اړه معلومات ترلاسه کولو د معلومات تاسو د در بلانډ کومه چې کوم سیاسي بدلون راغلل او څه ډول مرکزی حکومتونه راایستشول په اروپا کې العلمي او فرهنګي رنسانس پاک له هم تاسو معلومات در کول کیږي چې دغه رنسانس صد الدوله رنسانس د علمی او فرهنګي تسخو سیاسي اڑا کې تاسو پوه شئ په اقتصادي برخمنده هم پوه شئ اوس با په علمی او کلتوري برخه با هغه رنسانس چې په اروپا کې رامنځته شوی دغه په اړه هم په دغه لوازه کې معلومات تاسو ته وړاندې کیږي په پای کې بیا د رنسانس په دوره کې د اروپایانو د هنرمندان او پوهانو په اړه هم تاسو په دغه لوازه کې به یې چې ډېری سکه نه تر سره کړي نو سمره مهمه اړین معلومات دی څورته زیشته د لوستر پای حتمانه تر لاسه کو در رنسانس په پیر کې ګرنوس سکون کو یعنې د رنسانس په دوره کې د مرکزی حکومتونو قلمروونه او ملتونو د دا دوی د غرمنسټه کې د پارامایسرو یعنې اوروپا اورو, اورو د حکومتونو رامینځته شول د رنسانس په وخت کې دا قلمروونه اورو رامینځته شول ملتونه اورو را جوړ شول جبیل شول او دا اورو تر سره کېدل هڅ یو اوسنۍ اروپאי هوا چتا سګورې نننۍ وځدوی په خوانه درلودل د 2.5 پاشان ول دیتیتو پرکو ول او دې د سی او ملت په ډول نه و یو قلم راو دین درلوده یعنی او سنۍ وځي په هغه وخت کې هیڅ کله هم ندرلوده د انګلستان په پارلمان کې ګرن سکون کوه حلتا د فیو ډالر اشرف شتون د دې سبب ګرځیدلی چې په انګلستان کې د حکومت باندې چې سلطنتي و د مش... مشروطه سلطنتي باندې ترواړل وی یا نه آ ښا یو پختن راه لمل هارون جان چې تل دی پختنه کې پختن راه لمل به زوړندې سپوختې میربنیوکا روساس مشروطه سلطنت سره ډول سلطنته دیرخه مو ویلې په هغه وخت کې درنساس په پیر کې مو غږیغو هله تا انګلستان پارلمان کې فیودال اشرافول د دو دوی دغه شتند دي چې وګرزتل یو چې په انګلستان کې د حکومت بڼه مشروطه سلطنات شد او په خپل چې مشروطه سلطنات سره ډول سلطنات دی کله چې یو مطلقه سلطنات لرو مطلقه سلطنات کې پول واک سلطان ته ورګرزی او کله چې مشروطه سي نو په یو لړ شرطونو باندې دغه سلطنت ولاړوي یعنی د خلق داستازو لخوا په حکومتي چارو کې سره تر سره کیږي چې هم دغه سره په خوا په هغه وخت کې فیوډال او اشراف تر سره کوو نو هیلمند mesti پښوی وو سي یعنی مشروطه سلطنت هغه سلطنت ده چې بغیر له سلطان او شاه حاکم نه نور وګل هم هم په حکومتي چارو کې هم په تعیناتو کې هم په سره کې رول درلود چې په هغه وخت کې په انګلستان کې فیوډال او شرف د رول تر سره کو او د اوسنی فرانسې زیاته برخې په هغه وخت کې د دا هم د انګلستان د پچاهانو په واک کې وي او دوی اداره کوله خو بیا د فرانسوي بی پچاهانو د فیوډالانو پټکاول سره حالت په فرانسې کې د 2.5 واکمنشوی ول د دې قلمراو د ترلاسکول لپاره دوي دګار ترواتلی ول چې له انګلسان مخبل ځن نه راخلص کې نو د هغه جګړه چې د 2 ترمنس را پیښوي ډېر ورانې وجړي هم په پا پای کې درلودلې ځکه هم دغه جګړو هتا سل کاله دوام کوي او نو سل کاله جګړه حتما ډېر ورانې وجړي خپل په پا پا پای کې لري پای له هم ورني وجړي وي پو پایل ا پایل کې ځکه فرانسويز مکه د انګلیسانو تر واک لاندې وه هله ته جان دراک په نامو باندې یو انجلي په فرانسا کې یو پاسون وکړ د پاسون په پا بړیلی توپ سره او بړیلی توپ سره بړیلې هم شو او فرانسويانو د خپل قلم راو سرزمين د دی واکه په خپل لاس کې واخست دا په اسن هم بریا لای شو چې جان دراک تر سره کوي دا یو فرانسوي انجلیو په اسپانیا کې هم حالت د اسپانیا شمالي برخه شمالي ایتوني د مسيحي پچاوه په لاس کې ول همغه پچاوه د برخه ترکوول د مسلمانانو په وړاندې هم بیا اسپانیا نو په سوول کې دوی نوی برل تبون تر رسیدي ول نوی د مختت کړی او د تونی دول ول چې د مسلمانانو ورستنې مقاومت چې هلته د دوی په وړاندې کې د هغه هم په ټاپه باندې ودروي په دوام سره اګرنه سره کون کو د اروپا په مرکزی او ختیز سنډکه هغه مرکزی برخه او ختیز یعنی شرقي برخه کې په هغه سنډکه هلت دی وزواکمن دولت د جوړیدلو پر هم په ډیرو ورو حرکت ترسره کيده یعنی خلک په د لاټا کول چې دوی یو وزواکمن دولت را جوړ کړي چېرته په مرکزی اروپا کې او په ختیزه اروپا کې یعنی انګلستان فرانسې او هسپانیا څخه دوی دغه د زواکمن حکومت د هغ حرکت له لیدو سره نه چې هم د انګلستان فرانسې او هسپانیا لدین ته ریدل یعنی هر یو د زواکمن حکومت یا دولت ته جوړې دوه په لور باندې دوی حرکت کوي وزکه هم دلته د فیودالانو او اشرافیت په دې کې ا uh, دئز واکمنو تر څو خو فرانسويانو زپلي ول په انګلیسان کې هغه غلط چمتاستويلي خاص باندې هم هالت ها ده مسیحي پاچا پا حنا په واک کې ورندي د ډول یو ځواکمن حکومت وخته فالمان کې چاغه وخت کې د روم په مقدس امپراتوري باندې مشوره وه هله ته هم همدغه فیوډال اشراف او د امپراتور مقام بیا پر اسمی توګه منلې وو دوی د روم واک نظر لود د واکمنو پچا په ډول باندې خو بیا هم دوی ډېر رول درلود زوکه درلود د نقش درلود بیا همدغه اشراف په المان کې چې هله ته په د مقدس روم امپراتوري وه هالتې د امپراتور مقام نه لې وو یاوی تل وړه کړې وو او په روسيه کې هم به هالتا فیوډالان ډېر وخت لرلو ده تر هغه پورې چې په کال 1533 تر 1550 سالوراتیون زیږدس کال کې د حالتاسو وخت چې سلورم ایوان د د واکمنی او د د خپل واکمنی کې اشراف ولالان ډیر ټاکولي ولخو د 10 نو کړی چې دغه پټولیس ډول باندې وشکړلایلمای ان زی وی سی خو روسیا کې بیا یو مرکزی زواک رامنځته شوی وو او بیا حالت زکه چې تاسو د ایسریا د دی دین په اړه هم پوری کوي حالت په روسي کې هم همدغه د اورتودوکس مذهب پرښتیا چې د ډیره پرخښو او ډیر ورکړل دي د دې سبب ګرځېدل چې روسان سره یووالی ته ورسیږي او د روسانو د یووالي په زواک پنتیا کې هم همدغه د اورتودوکس مذهب ډیرم راستګه کړه په اوام سره ګرن سکاون کو د اورپا د سویلی سیمو یانه د اورپا ته جنوبی سیمو حل ته د نور سیمو په وړاندې د دغه سیمو د مرکزی حکومت د رامنستکه دوه پلورمندګمونه دوی هم پورټاکال دوی هم غوکتل چی مرکزی دولتونه ولري د بالقان پر شب جزيره کې حل ته ګرن سکاون کو د بيزان حکومت چې هغه حکومت او بیا روسه دغه حکومت د سلیبانو له گزارونو څخه ونشت توانې دلې چې په په خو بندو دريږي د بيزانس حکومت هم واک دته لپاره د سلیبانو لپاره لاس ورک او د دوی واک هم خلاص شو د عثماني ترکانو چاله تا عثماني ترکان هم خلافت درلوده اسلامی خلافت درلوده د دو دوی وړانده تک چې دوی هم وړانده تکړی او د صرفانو شیدایو بلای ټولنيز ته پخاده د اروپای ټولنه په هغه وخت کې او مجاریانو دوی دو دواړو هم خپلواکي غوښتنې روحیت درلودل دو او دوی هم خپلواکي غوښتل د دوی دو دو زوال هم لا ګړنده یې کړ د ایتالیا په شبه جزيره کې هم ګرنځکونکو د دیسې می شمالي خاورو نه بندرونه د سوداګری او د خاريجوان د لاري د ډېرشتمنو خوندان رشي ولدي ډېرشتمني تر لاسه کړي و ډېر اشتمن شي ول خدغا سيمي بیا د مرکزی حکومت لشتون څخه دوی هم به برخه وي کله سکهونکو په دوام سره اوس راځي چې د لوصه غبلې مخچمت سره, سره کړي و په اروپا کې العلمي او کلټوري رنسانس د رنسانس دوره په اروپا کې رنسانس پړتا استعمال ماتره کړي دي چې حالتا لټولنيز سیاسي اقتصادي بدلونونو سره دغه در انسان سپیریه دوره هم غاډ وینه دغه بدلونې رامینځته کړي ول او رنسانس پټولیسټول باندې د فکر هنر علم او فن په برخه کې هم ځین بدلون راوړی ول چې هغه بدلون په اړه ز تاسو ته وایم چې یو ل مهم خور نه چې هغه بدلون رامینځته شي ول حالت انسان پالنه یا هم انسان دوستي هم هومانیزم دا خبر خواچه یا هم فرد پال نه هغه خبر خوې چې پر انسان سک د دې ته ډیره توجه شو اورس بیا له صلیبي جګړې څخه چاغه جګړې د مسلمانانو وېسان ترمنستر سره شو او 200 کال یې دوام وکړ حل ته دغه جګړو نو اورست د اروپایانو بلاتي فلسفي سره دوي بلد شول له فلسفي سره فلسفي اثر سره دوي بلد شول په زنګړې توګه د لرغونی یونان د دو دوی دغه بلاتي د لامل وگرځېد چې ترڅو چې په انسان او د پاخل کې په پا دغو دوه موارد باندې زیات باور دی وکړي هم په انسان باندې او هم د انسان په عقل باندې د انسان د زمانې له فلسفي او اخلاقي آثار سره سره پراته د سر کې یو خپریدو د انسان پالنه تمایلات هم هلته پم چې مناکس شي ول هم په فلسفي او هم په اخلاقي اثرو کې ول دوی نه پرته د هنر په برخه کې هم همدغه د انسان په لن تمایلات دغه قید په خاطر ګ تاسکا ولای شي چې ووینه در انسانز دوره بیا د زیاتره انزرونو او مجسمه جوړولو موضوع هم په هغه وخت کې انسان و په دغه خاصره کې ګرانو زکون کو د لوی انزرګرانو لکه لیوناردو دافنچی چې یو ډیر ښه انزرګر دی او اثر هم ډیر تاريخي لري پات دی دغه خو هم هغه کوم انزرونه چې پنځول شيول د انسان احساس فکر علم علمو او علمونو او طبيعت دې ته ډېر افغان لرنه شووب په دوهم سره د رنسانس په دوره کې کرونې قانون کو د ادبياتو برخه کې هم لوی بدلون راوست شیول د سو پیډي مخ کې بارعکس په دغه دوره کې ټول با سواله کلسياب دینول او د هم د هنرمندان په سیر باندې انساني موضوعات په خپل اثرو کې دوی همز اول دانتا او پټراریک د دې دغه عصري درس عصر د مشهور ادیبانو څخه شمیرل کېدل طبیعه هم هغه علم چې تجربې لنده تجربه شوی وي طبیلا طبی علوم دوی چې مخکې د پاملرنوال دمر نول خو ورسته درنسانس په پیر کې طبی علوم یا هم تجربې علوم ډېر مینوال ځنته پیدا کې په دې برخې کې بیا اروپا ته د اسلامي علومو لیکدل هم ډېر اغیز منوال په دې دوره کې بیا د راجر بیکن په نامه باندې راجر بیکن هارفي د د پنامو باندې اولې د وینې د دوران سرهنګوالي هم کشف کی یعنی د هغه لاسرول نه ویچ په هغه دوره کې اروپایانو درلودلې هم د رنګ پریازيته کې نجوم کې او جغرافيک هم نوې فکرونه را منست شي ول د پنامو ذات باندې فکر کاوه او کپرنیک بیا د د زمکي کرویوالي د غونډرېوالي او تر څنګه یې ورسللدنه غالیلا بیا دلمر پشا خووندې د زمکي ګرځې دل یا سرخې دل دغه دوی دوه ډوړ تر سره کړي ول او دوی دوه کشف کړي ول کسا هم د اخترااتو برخې کې بیخپرهرګان هم شوي دومره پرمختګ په پر ټوله کې نو رامنځته شوی خو بیا هم په هغه وخت کې د اروپا پرنسانس کې ګوتهنبرګ د دپوسته د چاپ ماشين اختراشي چې د بشر ترټولو ستره اخترااده او د ګلپوسته باندې تلاسکوپ اختراشي دا هارا دوه ختراګانویچه ماته ستوېلګران زکون دا کو داس مخدتنن رسل واسه لماند مشټول واسه په خړول بندز کړی دل وی دلاس ولانډیز کې مخد د رنسانس په پیر کې د سیاسي بدلونونو په اړه پوه شو او د مرکزی حکومتونو د منسربتلو په اړه هم تاسو پوه شئ چې سړ ډول د روحيا او اوسړ ډول دی غوښتل چې مرکزی دولتونه ولري په اروپا کې موخ علمی او فرهنګي یعنی کلټوري رنسانس پاک له هم تاسو معلومات درکول شو چې خپو شوي تاسو سوال تاسو د رنسانس په دوره کې د اروپایانو د هنرمندانو په اړه هم تاسو معلومات درکول شو او تاسو پوښوي ارزې چې کومې د هم تاسو درک مثلا پختنه دي روماني پختن د چې د رنسانس په پیل کې یا د رنسانس په دوره کې د مرکزی حکومتونو Uh, متحد و قلم راونو او املیتونو رمست کېدل سره ول تر سره کېدل د غره منس کېدل دویمه پښتنه ترانسانس د زمانه فلسفي او اخلاقي اثر وسخپره چې د انسان پالن ته ميلت په دغه سره کې منعکس شیول بل په کومه برخه کې دغه قائد د انسان پالنه قائد په پا حتیګه لیدلې شو اخر نه پښتنه بیا د دې چې د چاپ دستګاو او د ټلسکوپ الا د چاپه واسه اخترار شوې دي اسانه پختنې د تاسو هلک ان تر دې چې بلوسه سولاندې کوما تاسو پولیسو څخه تاسو ورم دي بل تاسو له پیلوړاندې لنډه د مخلو